बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिएगा और इंसर्ट मेन्यू के टेक्स्ट वाला ग्रुप शेयर होगा ना, देखिए उसमें मसला नहीं था, मसला कम है ला बात से वड़ा को सिंपल डिजाइन में फार इस्तेमाल के सुर्खी वगैरह और फॉरवर्ड टाइटल और फॉरवर्ड के ना डाल तमो के ना दा दे लग मजेदार है ना, सादा टेक्स्ट में मजेदार नहीं डाल अक्षर मजेदार है पूरा ठीक है। दूसरा फॉर्मेट को लावी कि नो लगा सिंपल टेक्स्ट फॉर प्रॉपर्टी है आगे सब बता स्लाइड नंबर तो नंबर राजी है बारी उस स्लाइड पर नंबर शूटिंग ठीक है। बोलो दा उस लिख मजेदार कर दिए तो बोलो ना टेक्स्ट लिख मजेदार सही है। हां दा वापस देना डिलीट को और दा डिलीट सही है। हाँ दलता मुंग सर दे साउंड सॉरी अवल मूवी दे मुंग सर मतलब मुंग खपल वीडियो क्लिप दे किसे गोले शू लगावले शू लेकिन दास तमा परनु मिल गया ना ताऊ छोटा पे शुरू कर ले मतलब कंप्यूटर हवाले से मुंग चलो दरावाल दा कंप्यूटर हवाले से रहता दलता खबर शुरू करी दे सा हवाले से डबल सिस्सा वाली से रहता खबर शुरू करी देगा ना उस दागे टॉपिक से रिलेटेड ता सर से देयो वीडियो ता सर पता दा नजला वाले से खबर शुरू कर दा उस ता खूब सही खबर यो खुदागे वाले से ता यो वीडियो ता डाउनलोड कर दा वागा ता सर पता दा कंप्यूटर की ता आगे सर सकड़ा लिंक ला तो ये चीज कला मतलब दा प्रेजेंटेशन दौरान की यादी न बाद या दा टॉपिक जो उसको एक्सप्लेन के मगे सर और तसक प्ले कमा वीडियो ता प्ले कमा सही दा ना नमंगा आज कम सीता एंजर तो जो दी न वीडियो क्लिप तो जो यो मुंग से दे मूवी फ्रॉम फाइल दे और यो मूवी फ्रॉम क्लिप ऑर्गेनाइजर दे संग चिप इंसर्ट के मुंग से रस दे क्लिप आर्ट दे के ना नो क्लिप आर्ट न मुंग तस्वीरान और दार सीजन न खलु कना देखे दे के खपल प्राती दार सी मूवी पे दे के खपल प्रति दे पे से के प्रति न दे पर कम चिमुंग से गदा कना लाइब्रेरी दे गैलरी सी शो दागे के प्राती दी नुंगा मतलब दा पे सवाल बदे के मख के न वला चली څنګه بده کلیک وکړو دا سيزونه به پراتی دی ګوره موږ ته چلو دا راوغستو دا موږ درته سکو دا تمرا وړو دا ٹھیک شو نو اوس دا ته څومره سکرین باندې چلول غواړي سایز ولته په خپل مرزي مطابق سیټ کولای شي و چې کله خپل پریزنټیشن پلی کی نو ستا ویډیو به چلیږي ګوره ٹھیک شو کنه دیوانه پوه شو کنه موږ وایو چې موږ خپل ویډیو چلول غواړو موږ سو فرام فایل خپل کمپیوټر نه ویډیو راخلو نو ته چې کوم ځای کې تاسو سره ویډیو پرته یا ویډیو راواله کوم ځای کې پرته ده لکه زه ته چې ما سره د کمپیوټر کې درته ویډیو پرته ده یو ویډیو ده ما سره ویډیو تاسو سره چې ځای کې پرته ده ډاونلوډ کړئ تاسو سره کمپیوټر کې ځای کې پرته یې کنه په ډي کې پرته را پسې کې کوم ځای کې پرته ما سره دا الریډي ما سره لیکلې ګور ډیسکټاپ او کوم ځای چې لیکې دا سره ویډیو کوم ځای کې پرته ته ویډیو راغستې شي ځان چې ما سره دا ویډیو ده دا مې سکړه دا ویډیو موږ سره په ډیسکټاپ باندې پرته ده وګوره دا مې راوغستو دې نو مې سکړه تاسو خپل ویډیو سره کولای شئ کنه لکه تاسو وایي چې دا څنګه به ډایرکټ دا راځي تاسو په کلیک ویډیو به کې نه راځي صحیح ده ما در مخ کې نه راولې تاسو کولای شئ تاسو کولای شئ په ډیسکټاپ باندې ویډیو پرته کوم ځای کې تاسو سره ویډیو پرته خپل ویډیو راغستې شي زه کورل ډرا دار لم دا ما سره دي کورل ډرا نیو کورل ډرا دا یو ویډیو سره لم ګوره بزنس کوم اوکې دلته چې کله ما اوکې کو کنه څنګه مې چې ویډیو امپورټ لا نو ما سره دلته یو میسج راکو ما ته چې مایکروسافټ آفیس پاور پوینټ صحیح شو وایي چې how do we want to the movie to the start and the slide show نو د دوه آپشن درکې یو ماته چې اتوماتیکلی او بل ماته چې وین کلیکډ د دې مطلب دا دی چې کله ویډیو خو بدل تراشي نو اتوماتیکلی چې څنګه زما پریزنټیشن سٹارټ شي دا سلاید څنګه په 2 نمبر سلاید کې فرست کې اړ یو سلاید کې او چې څنګه دا سلاید ماته مطلب راشي کنه په فرست سلاید هم دا په کولو شي یا مطلب 3 نمبر سلاید ته 1 نمبر د پلی کو 2 نمبر دی خبر وکړه چې څنګه 3 نمبر سلاید راشي ډایرکټ د ویډیو پلی شي کنه وین کلیک چې کله به کلیک وکم بیا دی پلی شي نو زه به اول په دې باندې تاسو ټرای وکم ګور اتوماتیک وځو دا ویډیو په سایز به دې نه څه کم لګا دا چې په دې سکرین کې کوم ځای کې ته لګول غواړې لګول شي دې دلته لګوم صحیح ده کنه اوس ګورې چې کله خپل پریزنټیشن پلی کوم نو ویډیو به ډایرکټ شروع کیږي ویډیو پلی شو موږ کوم یو کمانډ ورکو
student دلته موږ سره یو صحیح ویډیو پرته ده باجوړ حوالې څه کنه زه ولا به وګورم چې هغه کوم ځای ته پرته ده ډیسکټاپ ته ځم document ship Bajaur حاضر درالم انزرت تا او from file desktop ما سره یو ویډیو پرته ده کوم ویډیو ده document ship Bajaur ډاونلوډ صحیح شو نو زه ته چې اتوماتیکلی دې څه شي ویډیو پلی شي دا مې وکړو دا مې دلته ولګاو صحیح شو اوس چې څنګه خپل پریزنټیشن پلی کوم نو ویډیو بس کیږي ډایرکټ به ویډیو سٹارټ کیږي ګورئ ویډیو نه شروع کیږي راول automatically we will click चलो देखो फिर ऑल ओवर द इवेंट क्लिक माने क्लिक दोबारा शुरू वाला क्लिक डायरेक्ट नहीं शुरू कीजिए क्लिक टू सही शुरू ना अगर ताज़ा सा खबरें उठली बैठ जाते हैं तो वीडियो पर डायरेक्ट जो वीडियो करते हैं स्टार आराम से रहता है और स्टार वीडियो पर रवाना है अब यहाँ पे क्लिक करके मैं सोचती ये बारे दा खबर है वो प्लीज तो सर वीडियो से ऐसे बना खुदा बस कर गई जो हम ना बच्चे को फर्स्ट ऑटोमेटिक डायरेक्ट असर से शुरू गई असर डायरेक्ट प्ले की गई सॉरी ना ऑटोमेटिक तो मैं बोले स्टाइल में लगा fine دا هغه سلاید کې انیمیشن اپلای وو صحیح ده کنه انیمیشن باندې کې اپلای وو نو هغه سلاید کې مختلف انیمیشن موږ اپلای کړو نو سٹارټ وړاندې کول لاغې نه کېدو استاد بدل د خیر ما بدیز کې ویډیو بل اپلای کړی مو کړم چې کله انیمیشن سٹارټ کړ ویډیو بندیدل به چې کلیک وکړو بیا به سٹارټ کېدل صحیح شي کنه د دې وجه نه سو هم سره ما چې خالص سلاید واغوستو نو هغه کې ما سره څه شو ګوره دې کې استاد اتوماتیک په پوښښ وکنه اتوماتیک ډایرکټ کیږي ګوره چې څنګه اتوماتیک ورکما دې باندې څه کیږي څنګه اتوماتیک ورکم صحیح شو یو اتوماتیک دا ولګم او بل بس کما بل او تبراش دلته ورکم کلیک صحیح شو دوه مې ولګولې صحیح شو کنه د دې چې پریویو کولای شو ګور سلاید شو والیوم ته ځول کوم ولې شو ګور سیټینګ مختلف کولای شي ټیک شو دا مې ولګاو او زراله ما F5 مې پریس کړ یو به ډایرکټ شروع کیږي صحیح شي کنه دې بل باندې کله ما کلیک نه کړم دا باندې کلیک وکړم دا وایي لکه ته یو سکرین مایټ ته پرنسس ویډیو باندې یو کله ټیک شو په دې پوه شوي کله ضرورت راځي کنه خپل هغه مطابق مطلب ته هغه لګولای شي ویډیو لګولای شي څه مسله هم نشته وګی کنه نیکسټ دلته موږ سره ساوند دی ساوند یو موږ سره ساوند فرام فایل دی کمپیوټر کې د اډیو سره ساوند وغیرہ پراتی دي او هغه لګول غواړي مطلب بي جي ام وغیرہ لګول غواړي کنه د خپل لغه سره تا پریزنټیشن دته چې دې سره بي جي ام لګېدلې صحیح ده کنه نو تا هغه لګولای شي ساوند کلیپ فرام ارګنایزر د دې چې خپل پراتی دي هم راغستې شي دې کې اتوماتیک دی او وینټ کلیک دی صحیح شو کنه دا خبرې دي کوم دا خبره ده چې ډایرکټ راشي کنه سو شي دا ساوند نو ګره زه دا اپلای کوم
چې اتوماتیکلی چې څنګه ستا پریزنټیشن سٹارټ شي نو څه کېږي بیا به ډایرکټ راځي صحیح شو. زه راځم دلته او ساوند ته راځم فرام فایل به وروسته وایو پلی سی ډي آډیو ټریکر دا ته سی ډي چې تاسو سره کیسټ کې آډیو پرته وي د هغې نه راغلی شي او ریکارډ ساوند زه خپله ساوند ته غواړم چې زه خپله ساوند په دې باندې څه کړم ریکارډ کړم صحیح ده که نه نو څه کولی شي اوس دلته راغلی زه خپل ریکارډ څه کوم دې نه سټارټ ریکارډ سټارټ شو ګوره زه چې څه خبرې کوم دا ټولې څه دي اوس روان دي دې باندې ریکارډ کېږي لکه ته که څه کول غواړې دې باندې څه ریکارډینګ کې یا مطلب څه چې کول غواړې دلته مطلب وټ از اے کمپیوټر صحیح شو که نه ډیراوډ فرام لتین ورډز کمپیوټر صحیح شو څه چې خبرې چې کول غواړې که نه څومره چې ته خبرې کوې نو ستا ټولې څه کېږي ریکارډ کېږي دلته به راشي څه پکې دا به مونږ دیز نه به سټاپ کېږي ښه شو دا مونږ اوکې کړو بس دا دلته راغلی صحیح شو دا مونږ ریکارډینګ وکړو ټیک شو که نه اوس چې کله مونږ خپل پریزنټیشن پلی کړو زمونږ اواز به څه اټومیټک نه دی که نه کلیک به کړو صحیح ده که نه اواز څه شو دلته ریکارډ بیا د دې مزید سیټینګ هم کولی شي دلته فور ډیزاین د دې سپیډ والیوم وغیره کمول غواړې هم کمولی شي صحیح ده والیوم هغه وخت کې کمول پکار وي که ته چېرته بي جي ام لګول غواړې که نه خپل پریزنټیشن سره صحیح ده موږ به لاړ شو چلو موږ به څه وکړو په دې درېو څیزونو درېو کوڼ خو پوه شوې که نه ریکارډ سی ډي نه ناستل غواړې دې کې خپل پراته دي موږ فایل راخلو موږ یې راغلو صحیح شو زموږ سره چېرته پراته دي موږ وایو چې دلته چلو موږ سره کمپیوټر کې پراته دي دلته سهیل صاحب په دې کې اچلي سانګ وغیرہ دي صحیح شو دا به که موږ واچو دا به څه کړو اوکې دلته مو چې اټومیټک سټارټ شي که نه وین کلیک موږ به چې موږ به کله کلیک وکړو بیا دې موږ سره څه شي سټارټ شي ټیک شو که نه دا وشو موږ چې کله خپله پریزنټیشن سټارټ کړو خپلې خبرې کوو دې باندې کلیک وکړو اوس به څه وشي صحیح شو که نه دا ساوند تیز دی لکه بي جي ام باندې ته داسې هغه لګول غواړې نو تیز دی بیا د دې ساوند ته څه کولی شي کمولی شي که نه لو به ورکړو اوس به صحیح ده سلو شو ګوره صحیح شو که نه دا بي جي ام دی تا سره چلېږي ته خپل پریزنټیشن کله کله مطلب د بي جي ام یا که په ټولو سلایډونو نه لګول غواړې خاص په یو څو سلایډونو باندې که نه خلک د دغه لپاره ریفریش کولو لپاره یو سلایډ باندې مطلب ته هغې باندې ویډیو هم چلول غواړې صحیح ده که نه غټ پریزنټیشن 2-3 ګنټې پریزنټیشن وکړي چې خلک بور نه شي نو ورسره بي جي ام چلول غواړې هغې سره مطلب ښایسته کلیپونه ویډیو چلولي چې فني چې دغه یې که نه خلک بور کېږي نو هغې ته ګوري چې ویډیو به چلېږي کلیپونه وي او ورسره به بي جي ام چلېږي یا مطلب څه پاټۍ حوالې سره څه خبرې هغې سره مختلف چې کوم پاټۍ دغه د هغې تصویران وغیره دا چلې او دلته ورسره بي جي ام سټارټ صحیح ده ٹھیک شو په دې باندې پوه شوئ مسله خو پکې نشته که نه ټیک شو بل موږ سره دا به موږ سټاپ ډیزاین ته ولاړ شو صحیح ده که نه د دې په پراپرټي کې نه څه خو پکې نشته هایټ ډیورینګ شو پوهېږې که نه دې څه مطلب دی د هغې په وخت کې هلته چې داسې نه ښکاري صحیح شو که نه او لوپ انټل سټاپ ده څه مطلب چې ختم شو که نه لکه اوس دا ستا پریزنټیشن دی نیمه ګنټه ته روان دی تا خبرې کوي او دا چې کوم تا سره دی تا مطلب دا سانګ چې کوم دی بي جي ام دی 10 منټ دی اوس تا خبرې اوږدې کړې بي جي ام به ختم شي که نه نو لوپ چې ورکړي لوپ داسې سرکله کې تاوده ته وي چې ختم شو بیا به سر نه شروع کوي بیا ختم شي بیا دا موبایل کې وي که نه هلته یې موبایل کې صحیح شو لکه ته وایې چې یو سانګ ما سره ختم شي دوباره بیا چلېږي که نه یو سانګ یې خو دوباره بار چلېږي لوپ په هغې کې وي صحیح شو او پلی ساوند دا څه وایي وین کلیک د دې نه اوس هم چینج کولی شي لکه هلته خو مونږ دغه نه شو کولی که نه یو ځل مطلب ما اټومیټک نه ورکړی اوس هم نه چینجینګ کولی شي پلی ایکسیز سلایډ دې څه مطلب دی
چینج محسوس نشو دا څه دی موږ سره میکزیمم ساوند فایل سایز دومره دی صحیح شو که نه ته بیا سیوا کولی او کمولی شي ټیک شو او دا خو پوهېږي چې برین ټو فرنټ سینډ ټو بیک صحیح شو